په خپل وار ټولو ښاغلو شاعرانو لیکوالانو او د مشاعرې ګډونوالو د شعر مینوالو ته ښه راغلاست او ستړي مه شئ وایم ستړي مه شئ او هلته له راشئ دا یو څو کرښې مې د سولې دپاره لیکلي امید لرم چې ستاسې د ارزو سولې سولې ټپونو ته مې اوس هم ته ملهم دوا کړه سولې ټپونو ته مې اوس هم ته ملهم دوا کړه او راځه زموږ چم ته خفه زړه د صنم پخلا کړه او راځه زموږ چم ته خفه زړه د صنم پخلا کړه هم کړه ورماته دا سپېره خوله د سل ډزې ټوپک هم کړه ورماته دا سپېره خوله د سل ډزې ټوپک وسله کړه ختمه او د هغې په ځای قلم سوا کړه او تر څو به وژنو سره ورونه د ایمان او ژبې تر څو به وژنو سره ورونه د ایمان او ژبې ورورولي راوله په منځ کې مو کرم پیدا کړه ورورولي راوله په منځ کې مو کرم پیدا کړه دا یو څلوریزه دې نه به تېر شو دې غزلې ته به راشو چې واخاصینم غزله زړګي ته ده وایي زړګیه زړګي اوښکه شوې قطره شوې د پردو د لاسه زړګي اوښکه شوې قطره شوې د پردو د لاسه په اور کې وسوې لولپه شوې د غمو د لاسه او تا خو ویل چې دا ګلاب دی پروا مه پرې کوه تا خو ویل چې دا ګلاب دی پروا مه پرې کوه خو ښه شوه زړګي چې یاره شوې د اغزو د لاسه او دلته خو مینه کینه دواړه په چلول حساب دي دلته خو مینه کینه دواړه په چلول حساب دي ته نادان راغلې بیا دوکه شوې د جګړو د لاسه او غیرتي نه شولې زړګیه هم یې پت کړې غمجن غیرتي نه شولې زړګیه هم یې پت کړې غمجن هم بې وفا ټوله کینه شوې د پښتو د لاسه او نور به نو څنګه اعتباري په دې بېننګو شي ته نور به نو څنګه اعتباري په دې بېننګو شي ته د سپېلني په شان ګیره شوې د همدو له لاسه او خیر د تقدیر به وي همدا هجرانه صبر وکړه خیر د تقدیر به وي هجرانه خیر د تقدیر به وي همدا هجرانه صبر وکړه ظالمه سم زره زره شوې د فکرو د لاسه